ادھے بادشاہ کورتا دو دوبی خزرال جڑلی نو ڈیرے جڑل نو دو بادشاہ خزی تی پختنو کچی ولی جاری ویلی لنڈے مڑ دے نو دو بادشاہ خز از دا تا پوسنکی جی لنڈے سوک دیکھو ادھے بادشاہ خزم پا جڑا شوا چی بادشاہ کور تراغی خزی تیل ولی جاری ویلی لنڈے مڑ دے نو بادشاہ مس پختنکی ہم پا جڑا شوا دربار تراغ ایسے با کابینی میٹنگ لگے دلے دے اول خو پا دے کلو ملو کی چی دا تاسو سے گئی دے شرمی دلی قوم تا ہوئے چی دا صوبائی اسمبلی چی شروعی تاسو ور تبار پا دے سرک ولار سلے اتا خدایم پا شرمو نو شرمو اول خو دے اسمبلی تاو گورا چی دا ناس پا کی سوک دی چر تا پا خبر پوئی او بیا تاسو ورته بار په سرک ولاړی چې اسمبلی شورو ده پولیس هم ولاړ دی او تاسو هم ولاړ یې چې اوس به پلانې وزیر روزی او مانه به د سرو زرو مولۍ جوړ کړي. یعنی پرون تیرېدم پادارنو یو قسم غصه راغله، دا خلک ولاړ دي. ډرایور ته مې لږ روښه ته هلکه څله ولاړ یې ویجي اسمبلی شورو ده نه ما اسمبلی دی کپاره وخوره نه ته څه کې وزه ورک شه کنه غور روالی او خوری شرمی دلو خود دی وزیرانو تا مو دری گئی او نو اللہ کا صدر کی که ورکی دو کسو لے ورکی یه فوجیانو لے ورکی یه مولیانو لے ورکی چانه چی یر کی گی چی دارا پسی کی گی تاسو لے اللہ کا توری خاوری در کی توری خاوری نو سلو ولاری ای نو بادشاہ اس دا پختنہ نکی چی لنڈے سوک دے ہم پا جڑاش چی سملے تراغے قائد ایوان ہم بادشاہ چی جاڑی سیبا اور سرا می اقبالم پا جڑاشو ولی وی بادشاہ جاڑی چل سشوے دے بادشاہ تے ہوئی وی جی لنڈے مر دے مرٹولا کابینہ پا جڑا دا یو پا که چرتا دا خدای کمکل و خیار غندیو آغاوی سیب تا لنده ده چوک چوک مرده بادشاوی خبر نیم خوچی کور دلارم خزی می جرن چی لنده مرده با زمپا جراش وی جی لگا پتا خو کئی چی کور تراغ خزی تیوی چی خزی ده لنده چوک ده ویل خبر نیم دا دوبی خزا آغاوی آغاوی چی لنده مرده نو جڑلی زم پا جڑا شما چی دا دوبی خزیر آگو اختا چی کور دی وران شا ٹولا باچی پا جڑا دا لنڈے سوک دے اغیوی لنڈے زما دا میرے یو خرو لنڈے آگو اندے خرو نو دوبی گاٹ لبے پی جامی اڑے را اڑے آمرو نو زمونگ دا رزق ماملا خرابشی ہوا نو مازکا جڑ چی پتے ہو لگے دا خر مڑ قسم پا خدای دے کپا پاکستان کی دا دوبیگار دا خر عمر جڑان دے انسان پا مرگ باندشتا کشتا دا دوبیگار خر مرو ام طول بادشاہی پہ جڑے دا نن پا پاکستان کی دا پاکستان بچی پا بمونو کباب شی او دا پاکستان ہون کمران طبقہ چدا لکون روپے پہ یو یو خکار باندے خرچ کی گی خکارون تروائے تا سو منگ ددا سی ملک خالے اس منگ بکم زینا محمود غزنوی پیدا کو یا بکم زینا حضرت عمر پیدا کو یا بابو بکر صدیق پیدا کو یا با عثمان زنورین پیدا کو یا با حضرت علی پیدا کو کم زینا بکم او دغا قوم دے ہوئی چی سنگ مئیوی اسے جائیوی سنگ قوم دے دا سی پی حکمران رازی دا مسلمان پا کور کی چی مڑے وشی آبا دا ہر مسلمان دا کور مڑے وی او دا ہر مسلمان رب پی دردی گی نن ستا پا ملکی آغا نشتا نو عزیزان و عرض میں دا کولو چه قرآن کریم ده خدای کلام ده
او جبريل دا ملائکہ دا اغا سیکشن افسر یو تپوس مانا داو کچھ جی استغفر اللہ چه کارغ پسی هارون رشید اس منڈی وی نو کارغ دی اغرن آغا غارا واوڑی چه واوڑی دو نو هارون رشید هم ور پسی دے و دا وزیران هم ور پسی دا غرن آغا غارا سگوری چی یو سڑے دے پا سادر او پا پٹکی دا لاس او خپی دا سے شا تا تڑلی دی او پا ڈاڈا پروت دے دے کارغا آغا وخا یوڑا و آغا سڑی لے پا خلکی ورکڑا چه دوی ورنزدی شو نو کارغه والوتو اصرینا تپوس کئی چل کدا سچل دے سوکی وی سیب سوداگرم پلار روانم غلوشو کولم غلوشو کولم اور سیرا نواغستاو پا پٹکیو سادریو تڑلم او دلیزا سی پر اغا غلوم خو پیسی تی واغست تی سڑای خوی مر نکو بیگارا تچاوی دل تا دریو کالو ما شوم چالالا کری داو پا بوجای که اچولی داو دا اغا کور مخی تیور تا غرزولی دا کم ملکی چی دا ظلم دا انتہائی نو دا دری کالو ما شومی تا ظلم کری حد دے دا ظلم بلکل اغا انتہار شوی انداز بے اونا لگولے شوی انداز گنکپان او گوری دل تزمونگ یو اجی سے بڑا سپین گیرے سڑے پلار روان دے او سڑے ورطا ہوئی اوہو ایتا خوڑیر بیمار واس کٹ لاندے ورطا لاس ماس منڈلے دازی نے دیم خوگی گی دازی نے دیم خوگی گی دازی نا آوے او بیمار ہے مغب دا خیال کرے اگا جی چھ جوڑے حکیم را باندے پیخ خواہ بلکل دے دو پارا بخدے خیر کیو چاہتے روان شوے دے اجی چھ جیب کے لاس والے دے دوئی سو روپے تیویس دے غاٹ غاٹ زامن رال بجی دا افتا پاس بیا پی پیخ دے بیائی چی لیدلے اغیوی چی سنگا اگر آنی ولی دے ولدہ ہم مغا سڑے دے ولی چراغ دکان تیرا وستو زانی بیوشا کو چالا شرموی میں ما چی زامن را لے ول بدا پینز سوالی نور بدر تراؤل دس یو لٹ مار لگے دلے دے لارے تبوخی جی چی پزان پوئے گی جیب بدے بیاوالی ایو تیراوالا خزاوا ما شم لے گنے لاس کے ور کرے ہوئے چی رو پسے رو چا دا مخ کے دا ما شم ور پسے دے پا بازار کے تے ما شم رکشوے چی رکشوے دے اگا خزا ریان اشوا چی زوئی میں چشو نو چگی وی اگا وقت کے خو ڈنڈورے منڈورے نوے نو اخبارو نو اعلانو نو نو اخپل عجب کے ہوئے چی تورا کٹوخا باچائی میں وہ چنجان گانائی میں لاس کے ویر کڑائی وہ روپ سیر راوان وہ خوچ ایسے میں وہ کاتا ہائی میں پر کور وہ ایسے وہ گوری کور دے ہو رہا نہیں دے وجہ صدا دے وجہ دادا چھ اس مجرم تا دخپل جرم صحیح سزا نہ ملا گی گر کپ انی ویشو غل انی ویشو آو قاضی تا پیش دغلا کرے آو جی دغلا کرے ترک دے دے کی تے لاس غسک چی دغا بونڈی لاس تے خلق گوری او تاسو زمان اغلا اکرن او زمان دا گیرہ کالا کئی گیا نن ارسڑے غل ارسڑے غل دے اور لوئے غل زین لوئے غل وی نم داستاو دا بلخ لمزان توائی ما نم داستاو دا بلخ لمزان توائی ما خا
خپ نشی کمی نم واغستستا لوی غلزه ده اسلام پنو زتا سو دوکا کوم لدی که ثواب ده لدی که ثواب ده لدی که ثواب ده لده مړو پشپا کیر پوخ کا ثواب ده لده گالوا پخا کا ثواب لده مړو کور اوران ده پا تخته اڑا پای راڑا پای لده گالوا پخا کا پکی ثواب ده لده کدا الوا ده دی مړی پا کنا و رومان نیم پکی ثواب نیشت پا الواگانو مړی خلاص ایتا لوی غلزه ما ته پوی کړی نه کدی پولوم الته دا تالی سټ او روټ اخلاص او دا خیټو د پاره اسلام فروش او دین فروش دا بیمان دا مې تا پویولو ته پریدی نه بیا د پیر په شکل کې به راپاسي هلته تا کې شرک ماده خوشته که د مولا په شکل کې رونو داسې خلک پیدا شوي خیراتونه نه مني رونو داسې خلک پیدا شوي تاسو کې دا زاړه سپینګیري وای دا څوک کافر مسلمانان دا زمونږ دې کلو کې دا شیخان میخان چې دي صاحبه چرته باټان به وله ورشي صاحبه دادا پخوا به دادا غږ نه کولو دادا باټتوب به چې کولو دغه باټان به ورشي غزلې مزلې به زده کړي اب ورش نو خیال کوئی ازڑا کلمہ در نئی رن کی ازور اسلام در نئی زور اسلام چوکو زور اسلام جناب محمد رسول اللہ ہو کنو ہاں تسوائی زور اسلام قرآن دے کن دے زور اسلام حدیث دے کن دے پو قرآن او پا حدیث کی دا رسمون او رواجون راتا او خایا او خایا که قرآن و حدیث که داوی چه دا مری دا تخت الوا دا ور پسی پا خاکاو الا روح پا بلای ناسته لاس اوچت که چال روٹای اوچتا که یوی سی که قرآن و حدیث که دایی خواه برقلات نو التا ملک قابو کرده ده دا قسم خلا دا زیارت یا منجور را پسی راغله ما تیل وجنم ده تولی دا دا زیارتون دا منجوران پسی بد ولی وی ویل وی دا سی سنداو غاٹ کٹے اس ور شئی دا ٹول زیارتونو کیو گوری کن زخو سی چانه یریگم شرمیگم نا زما ایمان و زما جوند و زما ساو زما روح دا عرص زما دا خدای پا لاس کی دی کده بنده لاس کی دی ورشید پبو میاں سیب کیو گوری کاکا سے زیارت کیو گو رہی پیر بابا کیو گو رہی سیدو شریف کیو گو رہی کواتا جی بادر سیب کیو گو رہی دا لویلو شیخ جنید سیب کیو گو رہی ورشی دا شکرانی ہے دا پیسے کم خوازی دا تا جی پیسے واچو لے او مال گا دے ہو سکلا دا پیسے بکم خوازی پدے پیسے سکی گی اے پغبر گوڑان دے دا تیسی کم خوازی دا دی پیسو دی مڑی تاجت شتا تاسو وائی دی مڑی تاجت شتا دا مڑی ضرورت دی پیسو تشتا دی مڑی تستا دا دی پیسو فیدہ رسی پا دی پیسو دا دی منجوران و زامن شراب سکی و زنا تی کئی کی نیراشی چی در تیوخیم لسنی ولیم ولا بوزم گری بے کلی کڑی سرون بے انگریزی پریخی غاٹ کٹے بناستی مال گیتا ورزا و راشا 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 دا پبو میاں سے تو گو رہی کر راشا خورے و اخلا راشا راشا دلتا راشا راشا دلتا اگا شیخ کوروان مخ کیو شیخ رائیں ور پسیو خزی تیچی دے علکان آوازو نہ کے پوس پری کڑی بچو کدہ متبر و خزی پس در روڈ باندی دکاندارانو سر انگتی ہے چی استاسو خزی چی دے پا زیارتونو کی منجورانو سر انگتی ہے کار دے سدے تا سراشی زیارت پا رضی ہو گوری دے زکل اکل رحمان بابا زیارت تزم پا دی عجیر ہو کے ہو گوری
راشي وکنده دا خون بابا دیره که راشی چی در توخم دا زیارت پورز ماسپخین نپس هر قسم گرده چه ویپا که ملائی دا دی چه خزی دی دا دیر بغیرت قام پختانه مختانه نی پختون سی این که پختون لپاتیم دی جرد پختون سی پختانه مونگ نیو مونگ پختانه وی زمونگ خزی با پادیرو که نگرزی ده زمونگ خزی با پا کوچی بازار که نگرزی ده زمونگ خزی با پا صدر که دا اس چنوی مارکیٹ جوڑ ده داگی که نگرزی ده مونگ پختانی نروتای ورونا کارغا او سڑی لے خلق ورکا ارون رشید تی تپوس کئی چی داوالی وی سیب غلو شکو لمر سیران واغس تغزی تر لے پر دل تا در اوٹای او دو بو چی چل کے وی پا خدای قسم چی کلن غلو تر لم وغیران لار دری میاشتی او شوی دا کارغ ٹیم پا ٹیم او بم روڑی او پا خلق ایرا کئی او روٹایم روڑی او پا خلق ایرا درین میاشتی ہو مولانا روم وی چه اسبب ها بگذرو تقوی طلب اسبب ها بگذرو تقوی طلب تا خدا روزی رساند بے سبب اسبب ها بگذرو تقوی طلب تا خدا روزی رساند بے سبب ہیلی پریگ دا تقویو کا خدای سر جوڑا ہو کا پا خدای قسم چه خدای سر دی جوڑا ہوشی روٹای بتا پسی مندی وی نن خود تر روٹای پسی مندی وی روٹای بتا پسی مندی وی آقا رضی و سلی وادو کردو تو وادونو تزینه خدا کارد می روڑه ده مال خدی کری دا که ده واللہ کمی دام کتنی چی پا کم تاریخ دے پا کم کار میں سلے تا سوخی تاریخو گو ری پلانی تاریخ روانگی برات پلانی تاریخ پلانے ما پا عمر کی ندی کتنی دا کار تا گو رمم نا وینو بیابس سے چل کی گی مال زسو کم وین رازی ہونا کا کور تا در تراواز تم مال کا کور تا دی روڑا نو غرزو میں نا نماز خوتن چه گورم دیچکه پسر کرده ده او آغواخی مخی و کیمه میمه کور ترا پسی رو تا پسی بروٹای مندی او کلک غیرات دیزان که پیدا مدرسی تا یو سره راغلی ویلی زکات تقسیمی طالبان راغوند که پینزه پینزه روپای ورک استازانو لی لس لس ورکوه مال چراوڑ مال زنا علم پیلوالی جی مال نالم زا زکاة نالم نو شل اکڑی مال نالم دیر شکڑی داننن پینزیشت کالا مخکی مال نالم سلویخت اکڑی مال نالم پنزوس اکڑی ویلواللہ اس خو بیالی با پنزوس میں واغستی چه سڑے لارو دا ٹول استازان و طالبان رات ہوئی چه دادی چه چلو کو مالدام در تیو شیع ثابتولو چی دنیا سپائی دا چی سمر اللہ تی ورکی در پسی بغا پی سمر اللہ تی ورکی پینزو لمی لتا ورکڑا لس شوی لسو لمی لتا ورکا شل شوی شلو لمی لتا ورکڑا دیر شوی دیر شو لمی لتا ورکڑا سلویخ شوی سلویخ تو لمی لتا ورکڑا پنزو شوی
که دی پنزو سوله مملت آور کرده وینو سل که دی دا عرص بتا سو پسی مندی ہوئی پیسے بتا پسی رازی روٹا بتا پسی رازی دا جامی دی واللہ العظیم دا بتا پسی رازی ما خپل غیرت او خپل ایمان پا زندگی کی چاہتا جھکیا او کڑے نہ دے پا زندگی کی یو شی تا جھکیا وے دیتا او گو رہی تا سشے دے صدی دیتا جھکیا وے دا ملاس کی دا عرش ما پسی برا مندی مالبا وزیر اعلانو کی جی بجلیگر ملالم ام دولکا روپے ورکے نو پا سیکٹریٹ کے بزب یا گرزما چی جی وزیر سے اعلان کرے بابوگان رفتے چی ملاسب زازا لا چک ندے پاس شوئے زبا دے پسی زبا دا کار کوم نو زما خدای با دا کار کئی چی دار سبا ما پسی را پا مندی کی زما مرگرو لقرآن ورکی پا شل کالکی زما کور نه خزی او نه نر د یو روپای نواله تر زرو پوری کپڑا پا بایا نه دا بستی کپڑی ما پسی را مندی وی روٹای بم ما پسی را مندی وی ترکاری بم ما پسی را مندی وی تالک زان راخ کو ار سڑے بدا ہوئی چی یرا دے بچر تا زما دا روٹای اوم خوری او کنا تا سفزی کاد را غلی انی سیف زمبای زمبای بکی گی که دی را لی گی لیو نا چی کاد لال تور شی کی نا را پاس ای او ری گئی لگ بیا بکی نی بیا را پاس او لگ کی نی کی نی او پاس او زهرم خوند شا غوری جی تیا تاسو خوری نو پا دا غورت ورطا دی شیخانو خاص سنت والی سیبا دا گیریم گومنس کلی دا دا نوڑا غورت میو که تو دا سی خلی تا چولی دا سی موٹے جو دا نفس خو سپیش ہے دے تے لک ٹنکا تو گورا چار سے بیاد پا سرامن دے ہوئی کنی نظم عزیزانو لگ ایمان پیدا کئی غیرت پیدا کئی بی عزت ازیت نزدی مزی زمونگ دا دی ملک ودونو تطلل اوما پیڑا امزان پا شرمونو شرمول دی نن تا دا دی بی غیرت قوم حال گوری چی پا دی لارو کی جنج روانی تا دا دی بی غیرت قوم حال گوری چی پا لارو کی خزی کینولی او ڈول کی ماری ور سرا کینولی او زمونگ خزی پا لارائی که لاسو نپڑا کئی او ڈولکی تا گڑی گی که نگڑی وچی یو قوم دا قوم دم را بی غیرت او دم را بی حیاوی چی دنیا ور تا گوری او خزی لاسو نپڑا کئی پا لارائی که ڈولکی مار تا زمان اس خلاب دغشو زمان ورکوالی که بی خزو چی ڈولکی مار سرے تا دنن ننستو نا دا سرے خزو بزان لب باندی پیریان را وست اڈولکی کی بچه اما شتار شروع کنا خزی با پزان پر ننور و خزی براونی بچه خور نن پی دیر تیز پیریان اسم دا خزی پیریان پیریان کئی خواب پیریان کئی وزار وای نو سٹول پاکستان نده ناس چیز ورطاوی اما کنا تاسو خوب خزی پیدا دی وی پا دی خزی خواب پیری دی خواب پیری نو زرگون خزی والا رازی چی پدی خاپیری ناست نو خزا دی جمعی پورزا تر متر پزانو مگی او پاک جامعی او ها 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 او داسی او ششنیگی او خزو تاوی چی خواه خوری وایا نو آیا وردوی مانا میرز لگ دقا دی زوگوی چی میرز می بودا دی چی لگ زوان میرز را پا دقا مانا خود چی صدق خزو کنا زمون دا ملک دستور دی آ خزا وردو ششنیگی خاپیریان پی رغیری دا کئی ورش پده خار که پده آسیا مالت که او گورا سیدان دی خز پالونو لورزی پال گوری پال نازم
ووتو ټکه کنه اخزه وای خدای سره ووتو خوري ووتو دل دې چې تعویز او سختونه نې کړی کور دې ورانی هغه قرآنی چې سزان سره وړي هغه جیله ورکی خو چاله اوس تعویز او سختونه راته دا پخوا یو نغری دلته مشهور و خدای پیکه ورکې شیخ جان نغری دی ورته وی اورېدلي هغې نه به څوک تللی نغری و یو ویر نه دی د دې ټول لوبې لوباب څه دی چې هغه کتاب نه دا قوم نا خبره دی چې د کم کتاب آغاز په غار حرا کې په جناب محمد رسول الله شو اوس به اورئ رو رو چې دا کتاب به پیغمبر بیا راسخ کولو په دې صحابو کې څنګه دا بیانونه به رستو راځي نن پتا کې قادیانی ولې پیدا شو ځکه چې ته خپل کتاب نه خبر نه وې شیعه در کې ولې پیدا شو ځکه چې ته خپل کتاب نه خبر نه وې آغا خانې در کې ولې پیدا شو ځکه چې ته خپل کتاب نه خبر نه وې عیسائی در کې ولې پیدا شو نن ستا په ملک اتیا لک مسلمانان عیسائیان شوي اتیا لک د لندن یو مشن راځي تبلیغي مشن ستا په ملک پیران او مولیان په دې کلو ګرځي چې دا تبلیغ والا خراب دي او زاړه عقیدم خرابوي او پام کوئ چې د بشترو والا ته نږدې نه شي او دا خراب دي او دا خراب دي دا روټي خلاص چې دي دوی ته خراب وای او د لندن مشن راځي په پاکستان کې د عیسائیت پرچار کوي او د عیسائیت تبلیغ کوي 80 لاکھ مسلمانان عیسائیان کړي 80 لاکھ کم پیر او مولا چې ووایي چې تبلیغ والا خراب دي د دغې مرۍ نه ونیسئ او په دې خپو کې پړي واچوئ او تر هغې راکاږئ چې دا د ملا سرمنې په دې سرک پاتې شي زما په خبره پوهېږئ دا دکانداران دا د پیسو سپي دا هغه خلق دی نن د ځمکې په سر د 100,000 پیغمبرانو مشن چې ادا کوي زما دې په خدای قسمي چې واحده ډله دا تبلیغ والا دي ته راشه وګوره دې هلکانو نه څه جوړ کړه ځوان هلک به وي ګیره به کړي مسواک به په لاس کې خبرې چې واورې نن خو هلکان ډر ډر نارې وی لګیا دي ځوانان هلکان بله ورځ زمونږ په جومات ته د 14 کسانو یو وفد راغلی هلکه مال د کوم ځای وی مونږ جی د اسلامیه کالج سټوډنټان یو ګیری دي مسواکونه ورسره دي درې درې ورځو لی بسترې په اوږه دي تبلیغ پسې راغلی نو زما عزیزانو ملک اوبو اغسته دی په مخه کلمبا درته تلا او سیند ته وغورځېدی خو بچ بشي او کلمبا نه درتلا او سیلاب راغی نو تباه به نن د آخر زمانې د فتنو سیلاب په ملک راغلی دی قرآن او حدیث دا اصلی دین دی صحیح علماو نه زده کوي اوزګار وخت درته میلاویږي اسې چې په لاره ځئ د تبلیغ والاو سره لږ لږ وخت یا د جمعې شپې ته ته تماشه کوه چې تا نه خدای څه شی جوړی واخر دعوانا الحمدلله عزیزان اوس چونکې جلسه ده 2 بجې په مالګو منډۍ کې الوی جمعات کې د اغاخانیت خلاف سر آغا خان په دې پاکستان ترازی اوسیږي په پیرس کې په دې اعلی ملکونو کې اوسیږي لوی مالدار سړی هغه چې پاکستان ترازی
نو زیاولک اډې تری سیو کولو لورزی پرایویټ سړی ته داوی او تحریک دے چې چترال او دا گلگیتو ندی زما یو ریاست جوړ شي د آغا خانیت انشاءاللہ آغا با پیس قیمت مونگ جوڑے دو تا نپری دن بلا جلسم وایو کنگم پارک کے زما نم بم پکی لیدلی پوسٹر کی لیدلی ہم کنگم پارک کے بجل سے یو داد اہل حدیث تحریک لاندے دا جلسہ شد عزیزان ما اگی سر وعدہ قطن نہ وکر زمان آمائے پوسٹر کے بڑھ چڑھ کی لکلے وا پوسٹر چھ ماہو کا تو تقدس حرمین شریفین دا پارا جلسہ کے انو مال دا خکار دے زبم پکی ورش چھ پوسٹر میں پکی ہو کا تا نو اگی کی لکلی چھ پدے جلسہ کے با مہمان خصوصی چھ دے دا اوقاف وزیر بھی مال دی تلاکل ہے ورک او پکے سیب دا مودودی سیب دا پاٹای خلق او پکے دا زیاولک سیب دا پاٹای خلق او پکے وزیران او پکے با بجلیگر مولا نو مال دا بجلیگر مولا اخلا خود دا باڑے خوڑ دے آج پا دوی را اخلاش شیع با دی ناس دی ما بٹنگئی سوک دا خدا اے قہر مو آچے موئی نو مانا خود ہم تپوس کرے لے کر تاسو خیال را گئی جی نو زب ازم مالگو منڈائی تھا دا انجمن تبلیغ قرآن و سنت زیر احتمام جلسہ دا دا علماء دیوبند جلسہ دا دا آغا خانیت دا دی سکیم خلاف جلسہ بیو بیاب جلوسی تاسو تمیم عرض دے کہ وقت در سرینو پکی شرکتو کئی وآخر دعوانا ان الحمد الحمدللہ اللذی حدانا لہذا وما کننا لنہتدی لولا ان حدان اللہ لقد جاءت سیدلے ہو چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا رنبائی وحی پا غار حرا کے جبریل علیہ السلام چراوڑا نو بعض علماء لکی چھے دایاتنا دای پا کاغذ لکلی ورطا روڑی اس دے وقت کے لوئی سوال دادے چھے دا قرآن کریم دا آیاتونا چھتا وقت کی جبریل راوڑا نو دا وقت کی دا جبرائیل پا کم صورت کی راغلے و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئمہ محدثین وائی چھے دا وقت کی جبریل پا خپل صورت اصلی کی سردار کونین تراغلے ہو ما تاستارس کرے ہو چھ سلور ملائک دی چاگا دا ٹول کائنات پا ملائکو کی مقرب ملائک دی جبریل ہو عزرائیل ہو اسرافیل ہو میکائیل بیاد دی سلور وارو ملائکو مختلف قسم زیبوارائی دی دا عزرائیل زیمواری چھے دا آغا روح قبض کول دی دا میکائیل زیمواری چھے دا آغا دا ٹول دنیا راشن او رزق تقسیمول دی ابلا جمعہ ما کاوڑان دی جمعہ وا دا خبر چھے اوکڑا چھے دا میکائیل زیمواری چھے دا آغا رزق تقسیمول دی نو یہ اسری بیا مانزن اپس ماتا ہوئے چھے جی دا میکائیل رزق تقسیمول سنگا دی منخو یا نوکری کو روٹائے گٹو یا مزدوری کو یا چکو نو ماورتا ہوئے چھے عزیزہ یو سکار سکے ویچ از سیکشن افسر ما پا سیکٹریٹ کے
ماوی چه سیکشن افسره نو بیا با پا خبر اخا پویگی فود منسٹر یا فود سیکٹری یا فود ڈیریکٹر دا چه تقسیم دا راشن کئی نو دا ڈیریکٹر یا سیکٹری یا منسٹر پا خپل ازی خلقو تا غنم ورکی او کنت سا وسائل او وسطو باندی کئی ویچه بس جی پوشو بلکل پوشو ما دماغو تا خبر اپریوان مالدام شکر دے چه پوی خوشوی کر دا کائنات اللہ پاک پا اسبابو جوڑ کرے دا رزق رسولو وسیلہ چه دا پا ایمان در تویم چه دا بنی آدمو نسیوا اللہ دا مارغانو پا ذریعہم کرے دا هارون رشید بادشاہو اخکار تاوتے ہو چه اخکار اوکنو اخکار خو پیجا نہیں کن تول پیجا نہیں زکا چه زمونگ دا پاکستان دا تول افسران دا جمعه پورس اخکار کئی زیاولک سیبو مغاور از را روانو کوات تا اخکار کولو دا پار ناسی زمانه که راله چه ده جمعه پورس خکارو نکول ده بیغم ازر کاری او ده اوزگار زر کاری غمزده زر چه ده اخکارو ننکی تفریح او سیلو ننکی غمزده زده چه ده آ پرده روطه او پرده فنکشنو نه نه اتند کهی ده چاچه زوی مری او آغا تا تا پدره مورزوه چه رازه روطه می در تکره ده او دیر خلق می را گختی دی لار بشی در سر ده چاچه زوی مری یا ده چا خزا مری یا ده چا پلار مری یا ده چارور مور مڑی یا ده چارور مڑی نو غمزده سری تا بتوه چه ازم آتا تا روٹای کرده دا یا ده زمان واده ده ده کارد می در تراؤل روٹای تراش غمزده در بدا سید نو آسی ما تا ده شیر خلی تراغه چه ایو عاشق پلی ما شوقه تاوی چه تا تا پا بستر ده بیغمه کوی خوبونا او زمان پا مخ کی او خیلار جوڑه جه ده سپو ای زما ده درد نا ده بیغمه پا بستر باندی او ده او زما پا مخ کی او خو ولی جوڑی کرد بار تقدیر زمونگ ملک داسی ده او خلق داسی دی بلاور پسی چیت سکی گیا بکی گی نوارون رشید بادشاہ اخکار او که اخکاری چه چه وقتی خوڑو نو یو کارغر آگه و ده هارون رشید ده بادشاہ ده مخنه وخه و تختولا چه وخه و تختولا نو ده تا خوده را سخت غصه ور آگه چه کارغر سنگه ده جورتو کو چه زما ده مخنه وخه و تختولا نو پاس سور شو کارغر پسی مندی که اس کارغر پاوار آوان ده و ده خوار شوه لاندی ور پسی مندی چه ده منده وی ورپسی سیبا وزیرانم منده وی زکا چه بادشاہ پا منده شنو او دل تزمونگ پا دی صبح سرد که چه گورنل سی پا منده شی یا وزیرالا سی پا منده شی دندالان دی وزیران بٹینگ شی دی بدا غین مخ که منده وی چالا سشرمیدل قوم ده او سشرمیدل ملک